بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زم تاسو ورو شاید خان صافی یو زل بیا تاسو خدمت کې حاضر یو. قدمه نو کتو کو دا ټیم زم موجود یم تحصیل تخبی او کله ده پیر صدی په پیر صدو کې بوایز هایر سیکنډری سکول چې کوم ده پاغي کې نن دریم ورځ دا چې دغه شروع شوی دی احساس پروګرام داغه په زمانه ډیر ګڼ تعداد کې زنانه چې کوم دي هغه دلته کې راغلي دي. خبره به کوئی د آصف خان سره هم په دې اکلم باندې. آصف خان دا راته وایي چې د کوم ورځو نه دا پروګرام شروع شوی او دلته څومره تعداد کې د ورځې خلک راځي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. دا پروګرام هو تقریبا د 9 تاریخ نه سٹارټ دی او د 9 تاریخ نه چې کوم دی نو موږ دلته زما به حیثیت انچارج سیکیورټی ډیوټي لګېدلې ده او ما سره چې څومره اهلکار دي نو ښکلې طریقې سره ډیوټي ادا کوي. موږ سره دی کې لیډیز هم موجود دي او ډېر ګڼ تعداد سره راځي خو موږ په صحیح طریقې سره چې کوم دی نو د هغې ترتیب جوړو او کار خو ښکلې روان دی سیکیورټي حوالې سره څه داسې پرابلم موږ ته نشته دی. دا راته وایي چې د کلي ماحول دی د کلي علاقه ده خلک به سره بد اخلاقي او دغه هم کوي ځکه چې ډېره زنانه به راځي بعض نیم به پکې ګیلې هم کوي یاره زمن پکې ولې شوی دی تاسو نه راکوئ او دا داسې قسمه مسلې درته پکې مخې راغلي؟ هاں جی بالکل راځي پکې هغه موږ بیا صحیح طریقې سره ډیل کو هغه مطمئن کو کله تسلی وشي د هغې داسې غلط فهمي شکار شي دي خو هغه موږ هغوی ته بیا باقاعده دا ماشین هغه شاټ هم ښایو چې یاره دا ستاسو په دې کې دغه نشته دی تسلی وشي د هغې نه بعد چې کوم دی دلته زیاتره کم خلک راځي زیات تر چې کوم دي دا غریب طبقه چې کوم ده دا لوکل خلک هم راځي او د لرې لرې ځای نه پکې راځي او ښکلې طریقې سره کار شروع دی. دا راته دی کې آصف صاحب موږ ته په ذهن کې چاره خبر را واچوله چې زیاتره پکې هغه خلک هم راځي چې هغې احساس پروګرام دغه باندې چې کوم په ایس ایم ایس تھرو باندې رابطه کړې ده ګورنمنټ سره کوم رجسٹریشن کړې هغه خلک هم په ډېر ګڼ تعداد کې راځي؟ جی بالکل هغه هم راځي هغې کې چې کوم دی نو موږ خلکو ته ووایو باقاعده وینا کوو چې تاسو تکلیف لا مه کوئ زحمت مه کوئ کله چې بیا د بره نه څه دغه میلو شي یا تاسو ته نیو میسج راشي بل حال خو دا د بې نظیري کوم هغه دغه چې هغه پروګرام شروع دی د هغې خلک لاول دي هغې نه بعد که بیا څه مخکې حکم احکام جاري شو نو هغې ته بزر ایس ایم ایس بدی ته غد نه ملاوی اطلاع کی اطلاع بکی لکه دا او صرف او صرف بنظیر انکم سپورٹ پروگرام چې کوم هغه روان او جی بالکل دا داغه خلق کم چې دا ول حقدار نغه دا دی راځي تور کوي. اته موږ د کوم کوشن چې تاسو ته موږ ویل چې دلته کې د تا یوش مېر مسلې در پیش دي خبرې کوو د دې ملګری سره تاسو نوم سره زما شفیق احمد نوم دی. شفیق احمد دلته څه کار دی؟ نومان انټرپرایزر په نوم باندې دی الفلا د طرف نه فرانچایزر جی. ها ها فرانچایزر دا راته وی چې کومه مسلې تاسو ته در پیش دي دلته کې کومې زنانه چې دلته راځي دوی ته کومې مسلې درپیش دي تاسو ته کومې مسلې درپیش دي؟ زه خو به فلحال نه یم چې الحمدلله موږ ته مسایل خو دومره نشته د ټولو نه غټه مسله دا ده چې کوم فرانچایزر کومو خلکو ته ایس ایم ایس راغلی دی د احساس ایمرجنسی پروګرام د طرف نه هغه اویرنس پکار دی چې هغه خلکو ته دا اویرنس ورورسي چې دا کوم لومړی سټیپ روان دی د احساس کفالت پروګرام چونکه د بی ایس پی زړه ډیټا موجود ده بی ایس پی هغه زړې پیسې دي چې اوس موږ احساس پروګرام یې هغه کنټینیوس هغه خلکو پیسې دي دویمه ډیټا چې کوم دویم شفټمنټ هغوی شروع کوي نو هغه ګورنمنټ هغوی خپلې پالیسی دوی هغې ته لږ انتظار وکړي تاسو ته به دوباره موږ ته هدایت راشي تاسو ته هدایت راشي نو د کړو د تکلیف نه بچي هغه خلک ډېر زیات روزه نه راځي د سړو په تعداد کې راځي دلته ټولو غریبانو ناست دي تکلیف هم ورته ملو شي دلته چې موږ ګورو چې کو دا وی پیسې نه نو دا خلکو ته خواص ته چې مهرباني وکړي په کورونه کې اوسېږي ګورنمنټ چې څه پالیسی تاسو لپاره وضع کړه موږ ته هدایت رالل نو هغه مطابق به تاسو ته بیا تاسو کاروم شروع شي ان شاء الله ولزيز دا بنیادی مسله ده. کله موږ د کوم کو دا ټیم زموږ سره یو مورکې موجود ده دا غینه تاسو کوو چې اغه په دې کلب باندې سوي چې اغه سټیم دراغلی او د دې نه اوس به سونه ټیم شو چې دلته انتظار وکړو دا کار روان دی نه روان چا ته سم ملاویږي نه ملاویږي مورکې کوم څنګه لخي خیر دی دا کوم ځای راغلی دیکھلی خدا دیکھلی خدا رتو ہے تو سٹیم راغلی بلتا سات جی میں وہ بجی راغلی وہ بجی راغلی جی او کدم نه دا ټیم اوس یو نه وبا جره دا ولې ترې ته خو سار بوبه جره غل اوس پورته ته پیسې مې نه ملازي خبره ده نو چې صحیح خبره چلی دی او فقط کی چلی دی نو خپل کلی روانو کار کله ماشين وانو کله سازو بس تبيزي کې په انتظار نه ستې نو دا دغه ولوي چې ماشين وان دي او دا غي سره پیسو کمنه چې پیسو به کس لګله پیسې راوړي نو پدی وجه باندې کې دې شتا سو انتظار کړی کوله بل سو وجه سر جی نمبر ناراضی غلا غلا ډور زیات ها غلا غلا زیات ډیر زیات ها پولیس سره تاون کوي پولیس سره سمولي راوي لخلي نه سم راته ویل نه جی هغه لاغي نه مطمئن صحیح
که دمید گتو کو د مرکه تاسو خبرې اورې بلې سګلې په لازم خبره ده چې ساري وو به جوړې وکړ راشي او هغه دلته په دیل نو کې ناشتي نو ډېره دغه خبره تکلیف خبره ده خو دا چې سم مجبورې د دې ملګرو هم دي چې دا غي سره یا هو کیش ختم شي یا د نتورک د مسلې په وجه باندې د دوی فنګر چې کوم دی هغه نه میچ کیږي دې داسې مسلې دي چې په هغې په وجه باندې دوی د دې اذیت او د دې تکلیف سره مخ دي نو که دمید گتو کو دا زموږ د نن پروګرام د راتلونکي پروګرام لپاره زموږ سره اوسې خپل ورور شاهد خان صافي لور کې اجازت په لوی امر لارم سپارم الله پاک.